نه په ګټه نه تاوانو چې واړو نه کیسه کې د جانانو چې واړو که مشرانو کله ښار ته وې بولې بس د دغې په ارمانو چې واړو زمونږ روغې به کېدې په غټه ګوته په کچۍ ګوته به روانو چې واړو هر سهار به له ښوونځۍ نه پټېدلو او غرمه به را روانو چې واړو زه طالب شم تو ملي اردو ته لاړې دواړه ښه انډیوالانو چې واړو او پټ پټونه یې زموږ لویه کارنامه وه موږ سپېڅلي جنتیانو چې واړو د مکتب به د جالۍ دوکان دې یاد شي یو کاشوغه 2 کسانو چې واړو او زموږ منځ کې کرکه نه وه کمالزیه څه خواږه خواږه دوستانو چې واړو د استاد شیر حسن کمالزی په دغې شعرونو باندې سلامونه ستړي مه شئ بیا د لوی کور افغانستان دغه 9 خپرونه ده تقریبا زموږ په بټي کوټ کې بیا پارمیسه کې یو تاسو تیر ځل کتلي وو چې د خیرخوا سره زموږ یو خپرونه ریکارډ شوې وه ډېرو ملګرو خوښه کړې وه بیا ځینې مسافرو ملګرو یا زموږ وطنوالو په له ډېرې غوښتنې کړې وې چې د خیرخوا نه نور شعرونه هم ریکارډ کا موږ سره دا وخت لایق اجي هم ناستی دا دی په خیر راغلی دی موږ ته کړي وو چې بټي کوټ ته رالو ړومبی ملاقات دی سره وشو خیرخوا هم راته ولاړو نو لایق اجي ستاسو هم ډېره مننه موږ له مدوره وخت هم راکړو دغه نور ملګري شاته ناست دي راسره دا هم د دې بټي کوټ دي شعر سره ادب ذوقه دي مطلب شعر خوښوي بیا د خیرخوا ملګري هم دي او څه زموږ دپاره هم راغلي دي موږ د دوی هم ډېره مننه کوو خیرخوا سلامونه او ستړي مه شئ په دې دویمه خپرونه کې تاسو ته په خیر راغلی وایو خوشحاله اوسئ درمان صاحب بیا هم ښه راغلاست کور ډېر ودان چې زه بیا د دې جوګه وګڼلم چې ستاسې د صفحې هغه د شاعرانو په لیست کې مې حسابوئ د خپلو ملګرو ډېره مننه حاجي صاحب ډېره مننه د شاته ناست ملګري د دوی ډېره مننه چې دغه ماحول یې را برابر کړ او خپرونه یې آماده کړله نو کور ودان شعرونه به وایو مننه لایقه جي بس شعرونه به ترې واورو خیرخوا تاسو څه خبرې کول غواړئ نو ووایئ بس صرف ستاسو نه مننه کوو چې بیا ځل راغلی او دا درنه غوښتنه کوو انشاءالله احترامانه چې بیا هم راشئ بیا انشاءالله ضرور ارشاد خیرخوا غزل دی چې نه داسې نه ده چې ما نوره زندګي پرېښوده نه داسې نه ده چې ما نوره زندګي پرېښوده خلکو خدای شروع کړه ما یې بندګي پرېښوده او مخو کې خپلو کې یو بل پورې وهي لګیا دي پښتون به ښه شي که دا مړس جنګي پرېښوده او که نه بلکل ای شفا بخشه خدایا ما یې نظرانې منلي ناروغه مور که راته دا ځلې مرګي پرېښوده دا بیا ووایه ای شفا بخشه خدایا ما یې نظرانې منلي ناروغه مور که راته دا ځلې مرګي پرېښوده او توا بورا د ګل په غېږه کې ناروغه پروت دی توا بورا د ګل په غېږه کې ناروغه پروت دی کرنجو لیکه د جانان په اننګي پرېښوده او چې را یادومه دی نو کرکه مې ډېرېږي درنه چې را یادومه دی چې را یادومه دی نو کرکه مې ډېرېږي درنه داسې کیسه دې راله تلو کې په زړګي پرېښوده حاجي صاحب بیا نو مزې کوه ړانده او کاڼه ټول ستا دي بیا نو مزې کوه ړانده او کاڼه ټول ستا دي علم پرېږده خو که د ګیره ساختګي پرېښوده او خیرخوا دا غرونه دا کوڅې دغه څېرې مې جمال خیرخوا دا غرونه دا کوڅې دغه څېرې مې جمال رنګین به نه شم که مې دغه سادګي پرېښوده ډېر ښه دی خیرخوا ډېر ښه دی نه کېږي د وخت د زورورو لښکر مات کمه نه کېږي د وخت د زورورو لښکر مات کمه ماله بې وسي راکوي چې ځان له پې سر مات کمه او ناوې د غزل لتې نتکۍ د ښکلا جوړه کم ناوې د غزل لتې نتکۍ د ښکلا جوړه کم زه په زرګري خیال د رنګونو سره زر مات کمه او راشه چې په پوزه دله تور د سکرو ولګوم راشه چې په پوزه دله تور د سکرو ولګوم لږ به د تور سترګو او شین سترګو نظر مات کمه درمان صاحب چغې به تر هغې له پنجرې د ازادۍ وهم یا به پنجره ماته یا به ځان له وزر مات کړم او کنه ډېر ښه دی او ته د شیرینۍ مینې خواږه را باندې وګوره زه به فرهادي تیشه راوالم چې غر مات کړمه
اړوم خیرخوا په سر شراب د انساني مذهب یا به تند ماته یا تندی په هنر مات کوم. ډېر ښه دی. نور ترېنه تنګ یم امان له دې عذاب غواړم. نور ترېنه تنګ یم امان له دې عذاب غواړم. رب محشر که زه د خپل ژوندون حساب غواړم. نور ترېنه تنګ یم امان له دې عذاب غواړم. رب محشر که زه د خپل ژوندون حساب غواړم. او خاندې به نه په غصه هم نشي خفه هم نشي. خاندې به نه په غصه هم نشي خفه هم نشي. سیابه سیاست را سره مه کوه جواب غواړم. شیخه نن زه دعا کوم ته پې امین وایه. شیخه نن زه دعا کوم ته پې امین وایه. تعالی صاحب غواړم له خدایه زه رباب غواړم. او درمان صاحب لایق د مینې به مې نه یې چې د خوښ نه شوم. لایق د مینې به مې نه یې چې د خوښ نه شوم. که خفه کېږې نه زه بېرته خپل ګلاب غواړم. ډېر ښه دی یار. او خیرخوا چې دې دنیا کې ځان له نشو لرې ساتم حوض کوثر کې د لالي د لاس شراب غواړم. حوصله نه لرم د غم په خدای که ژوند همداسې وي نو مرم په خدای. ژوند کې مزه ولا کې پاتې وي مور مې ناروغه ده قسم په خدای. ما د غنم د دانې زور ولیده هیڅ ملامت نه و ادم په خدای. ما د غنم د دانې زور ولیده هیڅ ملامت نه و ادم په خدای. واجي صاحب خواږېږه مه خواږه مې ډېر خوښېږي ګینې د ځان سره دې وړم په خدای. خوږېږه مه خواږه مې ډېر خوښېږي ګینې د ځان سره دې وړم په خدای. ستا د حیا د اننګو تغیر ته کړمه دې مات رقم په خدای. او ستا نصیحت په خیرخوا وکړه سر هلکه بیا خو دې منم په خدای. بالکل ارشاد. لمانه ستا د محبت لیونی غم وخوړې. لمانه ستا د محبت لیونی غم وخوړې. ما خپلې ګوتې د نوکانو سره هم وخوړې. او ملا خفه نه شي د مینې پیریان نه بندېږي. د کلي چرګې خو د ټولې په دې دم وخوړې. تا د رنجو نه ډکې سترګې او دا لشې باڼه ټولې غزلې رانه دغه تور لړم وخوړې. او دنیا چې زم د نه په سترګو به دې څه پاتې شي راوړې هیلې مې د خاورو په رقم وخوړې. غزل د درمان صاحب چې قسم دې تنگ د نور د خپل وجود په ذات کړم. قسم دې تنگ د نور د خپل وجود په ذات کړم. تندی بس دی که نه نور دې څومره مات کړم. زما جسد میګو له واچوئ چې مړ شومه. زما جسد میګو له واچوئ چې مړ شومه. غواړم غوښې مې په ځان پسې خیرات کوم. زما جسد میګو له واچوئ چې مړ شومه. غواړم غوښې مې په ځان پسې خیرات کوم. او ځینې ادانه د کافرم خدای امان کې ساتي. اوربلې څه کات که خو زه یې پکې کات کړم. او یارانو زړه مې دی چې ځان له میکده جوړه کړم. چانده راټوله به د کلي له جومات کوم. تا به رایاد کړم یو څو شېبې به داسې وکړم اور به د زړه په سوځولو پسې زیات کړم. خرابوم ځان له ماغزه په خپله. تا له مې هېڅ تشبیه پیدا نه کړه. ته دومره خوږ یې لکه ته په خپله. غمه هېڅ چا را سره وانغستې. غمه هېڅ چا را سره وانغستې. ځان له ورغاړې وتم زه په خپله. زړه مې سینه کې داسې ګډ وډ پروت دی لکه وده چې شي واړه په خپله. دومره ښایسته دې راخواره کړل په مخ خپلو ویښتو له دې کاته په خپله. خیرخوا الهام له خوږو سترګو اخلي غزل کې چرته یې خواږه په خپله. شعر به مې د زړه ټوټه ټوټه راټولوله. ما ورله د تورو نه میوه راټولوله. مونږ د جانان سندرې ویلې دي کوڅو کې تاسو د الله په نوم چانده راټولوله. وی به په محفل کې په بلا مخونو اوښکي ما به چې د ستړي ژوند کیسه راټولوله. منګه زار وهلو به طرف د میکدې ونیو چڼو به ماښام کې وظیفه راټولوله. ډېر ښه دی یار. شو یو ځای اوس خوله له حیرانۍ راټولیږي نه. خوله چې کوم سړي موږ پسې نه راټولوله. دا بیا ووایه دا شعر. شو یو ځای اوس خوله له حیرانۍ راټولیږي نه. خوله چې کوم سړي موږ پسې نه راټولوله.
او ځینې وخت خیرخوا رقیب ته هم له زړه دعا کوي زل په غومبرو نه خوله راټولوله. ډېر ښه دی، دا شعرونه راته ووایه مړه دغسې. منګی په سر وړم او راوړم چینې د غره وچې شي چې تا ونه ګورم نه یې مې د زړه وچې شي چې لاړې زه داسې په ځمکه ولګېدم لکه مۍ باندې چې ناڅاپه اوبه وچې شي. چې لاړې زه داسې په ځمکه ولګېدم لکه مۍ باندې چې ناڅاپه اوبه وچې شي. غم پسې غم، درد پسې درد، ویر پسې ویر راځي. داسې حالاتو کې به اوښکې زما څه وچې شي. او تاسو درځئ ملګرو، زه هم درپسې یمه. مور مې نیولې دي جامې په تناره وچې شي. خیرخوا د پلار د قبر ګل ته اوبه واچومه چې لیشکۍ دلته زموږ د کور په وره وچې شي. واه یار ډېر ښه دی یار، ښه شعر دی. ترمان صاحب په ډک زړه باندې ګزران دغسې وینو، بس زمونږ خو خفګان دغسې وینو. خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي. د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو. بیا ووایه ته ښه شعر دی. نه صحیح دی، ولې کټ کا. خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي. د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو چې په تش لاس خدای غني زړګی راکړی. خلک ټول خو به حیران دغسې وینو. او درمان صاحب تا ته ډالۍ چې تڼۍ ګډې وډې تار پکې بدلي، د مجبوره پلار ګریوان دغسې وینو. تار تار زلفې پرتې په اننګو دي، په ګلونو کې ماران دغسې وینو. که بدرنګ هم د هر چا نه ښایسته عجیبه دی چې ځان دغسې وینو. او خیرخوا ماله په هر څه کې خدای ښکارېږي، ځینو زړونو کې ایمان دغسې وینو. رب خو مشته د ماتو حوصلو لپاره، همدا امید دی د ژوندي پاتې کېدو لپاره. کله ناکله راټولېږو د زړه بوج سپکو، خدای دې یاران لري د فکر بدلېدو لپاره. درمان صاحب د مټو زور، د قلم زور، هر څه بې وسه پراته. ژوند د مجبور دې کړم د خولې د ورانېدو لپاره. حاجي صاحب څه لویو نیمه لار کې نیمه خوا پرېښودې، موږ دې ژوندي یو د وطن د جوړېدو لپاره. د سر ویښته مې په بې وخته وخت کې سپین نه شو، یو مات زړه بس یې په ځوانۍ د زړېدو لپاره. خیرخوا له ډېرو نه خاموش پاتې کېدل ښه وي، هر یو ګل نه وي د شیرې د ټولېدو لپاره. ډېر ښه دی یاره، خیرخوا ډېر ښکلی غلط. لرې شئ لږ خو په ډاډه زړه مې ماتم له پرېږدی. لرې شئ لږ خو په ډاډه زړه مې ماتم له پرېږدی. نوو غمونو په کلاره مې زوړ غم له پرېږدی. غټانو خلکو په دې خاوره هره لوبه وکئ، یو موټی خاوره د وطن زما ملهم له پرېږدی. زما تقدیر کې د هغې د عیسې درد واچوئ، زما د برخې خوشحالي زما صنم له پرېږدی. حاجي صاحب په خولۍ حق لکه په خولۍ کلمه د کفر، زمونږ د کلي ملایان د اوبو دم له پرېږدی. په ما مرور په ټوپک مړ کړو سپینو تورو خلکو، زه نه منیسمه بچي زمونږ قلم له پرېږدی. چې پرې راوڅڅم خیرخوا د زړه تسل مې وشي، د زړه په وچو پاڼو فکر مې شبنم له پرېږدی. ډېر ښه دی یار، خواني غزل دی درمان صاحب. ارشاد. د چا تصویر مې ورځ په ورځ له حافظې نه وځي، ځکه کاږه واږه الفاظ زما د خولې نه وځي. بیا یې هم ځمکې باندې کېده دا د شر نښه ده، که په تاثیر یې هم جانانه د وسلې نه وځي. د خیر په تمه چې د شر لمنه هم نیسمه، چې زلزله شي ضرور خلک د کوټې نه وځي. په ځان د یو بل چې اخته یو انتظار یې وکئ، پښتنو کور به مو د ځمکې د نقشې نه وځي. د خپل کاله په انغري کې اور د بل په خوښه، له دې وطنه به نور خلک لامدې نه وځي. خیرخوا د خپل کور دیوالونه راغورځوم ځکه دلته چې څوک یې بې ضرره زور هغې نه وځي. ډېر ښه دی یار. لکه مرغۍ یم خپلې ځالې ته راوړمه ډکي، کور جوړومه یو په بل پورې تړمه ډکي. د سیخکیو وس مې نشته چې یې واخلم ځان ته، بیا اختر راغی په اوربل کې به مې ږدمه ډکي. د ژمي شپه ده په بنګلو باندې مې اور بل کړی، بچو ته وایم په اور پسې کومه ډکي. زمونږ چم کې لګېدلې په قلم پابندي، د ډېره شوقه مې په جب کې ګرځومه ډکي. خیرخوا په دې کې مې کمال صرف د ژبې پروت دی،
بازار کې ناست یم په خلکو خرڅوم منډې کې ډېر ښه دی. اعظم استاد یو فرمایش دی غزل ویل زما خواهش زما شخصیت لکه د ځمکه او اسمان زما خواهش زما شخصیت لکه د ځمکه او اسمان زما وجود او مصیبت لکه د ځمکه او اسمان زما ورکړی محبت لکه د ځمکه او اسمان چا رانه کړی دی نفرت لکه د ځمکه او اسمان درمان صاحب ورسره دی زما نسبت لکه د ځمکه او اسمان او چا مې کړی دی غیبت لکه د ځمکه اسمان ما رالنډ کړی مساحت لکه د ځمکه او اسمان او ستا په شونډو باندې ست لکه د ځمکه او اسمان ستا په دربار کې زما شتون د ناپېژانده سړي او ما راوړی شکایت لکه د ځمکه او اسمان زړه دی خود سره دی بس خپله کوي تا غواړي ورله مې وکړه نصیحت لکه د ځمکه اسمان